فزدا دی وسکار سره وس ماته او خړله دا زه وس پات حسو دا غدی دا ټانګان دا د مجاهدینو ټانګان دا په بسیج د تسپیه د پاره دی سو دا غره ته میدان شو وس غستله یو سدل ته پساو پات دا هم وس ان شاء الله کار شو کیږي وس په ونی وس کفتای کول واګانې کوي ان شاء الله کار ډیر برابر دی خدای کول ډیر ترتیب برابر دی وس کار سره شروع دی ټوله وس ماسره دی وس نو ان شاء الله بس پنشیر ته مجاهدینو داخليش تا دې د دروته ځانونه راوړل سو دا پنشیر غرونه دې د ځانونه دای راوړل سو ان شاء الله ډیر ژر وکړ پس دا زریدار ټانک دې مونږ سو وسه بیرته پر دې ورته هغه مخه مخځي کې دې سپین ځای شي باندې ان شاء الله بس کار سره روان دی ژر دې چې بس پات حبس ان شاء الله الرحمن دا د مجاهدینو ټانګان دې وس په پسې دې نور مجاهدین دا چې ادب په سي دا ټنګان در مخه دوهګان کو ان شاء الله جرد شپت حبس دشمن مقاومت نشي کولای مړ پاته دي وسم د لیا پراته دي مړ پاته دي دوی په چې شته ولاړ استاد واس مجاهدین وو وسانو نور ته پورته کوي دا د لوړ د تر سره پورته سوله ها تم جاین د کوم ځای څخه کوي مراغه دی ها هغه غړي هغه مجاهدین هم کار شروع کوي هغه شوبله هلته به خېژو هغه د چا شوبله ده هغه د چاواله شوبله ولاړو بلې راستله.